د ډېرې یخنۍ له بچ کولو لپاره هغه 100 لکه ډالره له خپل بکس نه راویستل او اور یې ورته واچو. دا کار بل چا نه و بلکې د بیلینز ډالر مالک پابلو اسکوبار کلی و. د دنیا په امرترین خلکو کې یو نوم پابلو اسکوبار و چې هغه یو لوی ډرګ سمګلر و او په غیر قانوني توګه به یې ډرګ سپلای کول. هم د دې کار له وجې ډېر خلک تباه شول او غیر قانوني پیسې به یې ګټلې. تقریبا پابلو اسکوبار 30 بیلین ډالر ګټلی و چې هغه یې د دنیا په امرترینو خلکو کې حساب کو. دویمه غټه خبره دا ده که هغه نن ژوندی وی نو نن به یې 30 بیلین ډالر نه 58 بیلین ډالرو ته رسېدلی وی او په دنیا کې اتم امرترین انسان حسابېدلی یا له دې نه هم زیات. پابلو اسکوبار دومره لوی سمګلر و چې په امریکا کې 90% کوکاین یوازې د دې لخوا سپلای کېدل او د دنیا 80% برخه د دې ډرګس کنټرولوله. دا خطرناکه سپلای د آیلینډ نه کېده او هغه د دې بار مرکز و. په هغه آیلینډ کې یو ایرپورټ جوړ شوی و کوم ځای نه چې به د کوکاین ډک جهازونه د تیلو ریفیولینګ په بهانه راکوزېدل او کوکاین به یې ترې راویستل او دا مال به یې د وړو جهازونو په وسیله امریکې ته لیږله کېدل. دا معامله په میاشت کې یا په هفته کې یو ځل نه کېده بلکې دا په ورځ کې 15 نه 6 ځله کېدله. هر ورځ به امریکې ته 15,000 کیلوګرامه کوکاین لیږل کېدل چې ټول کال لپاره. په ټول کال کې به 5,40,000 کیلوګرامه کوکاین امریکې ته وړل کېدل او هغه وخت کې په امریکا کې یوازې 1 کیلو کوکاین 70,000 ډالر باندې اخیسته کېده. یعنې په یو کال کې دا بار په امریکا کې 37.8 بیلین ډالرز لرونکي کوکاین پلورله او دا معامله د 100 کلونو لپاره روانه وه. د دې سمګلرز باور دا و چې هر کیلو کوکاین چې په امریکا کې 70,000 ډالر ارزښت لري په حقیقت کې په دې بار باندې یوازې 15,000 ډالر خرچه راغلی وه. پابلو اسکوبار خپلو پیلوټانو ته یوازې د یو پرواز لپاره 50,000 ډالر ورکول او له رشوتونو سره پابلو په یوه ورځ کې 60 میلیون ډالر ګټل چې په کال کې 22 بیلین ډالر جوړېدل. د دې نه اندازه لګولی شو چې مکډونالډ په 2019 کال کې 21 میلیون ډالر ګټلی او پابلو اسکوبار په 1981 کال کې په یو کال کې 22 میلیون ډالر ګټلی. یعنی پابلو د دنیا په کچه د خپل کاروبار نه ډېر زیات پیسې ګټلې وي. پابلو خپل پیسې د خوند ساتلو لپاره هر ورځ 1,000 ډالر په ربړ بینډ باندې لګول. دا یعنی په میاشت کې 30,000 ډالر او په کال کې 3,65,000 ډالر یوازې د ربړ بندونو په لګښتونو باندې مصروفیت. یاد ولرئ چې د امریکای پریزیډنټ ډونالډ ټرمپ یرلی پراپټ هم د پابلو پیسو په ربړ بندونو لګښت سره برابر دی. دومره زیاتې پیسې بینک کې نه ساتل کېدې نو د دې پیسو د ذخیره کولو لپاره په دې جزیره کې ډېر لوی ګودامونه جوړ شوي وو چې پکې دا نغدي پیسې ذخیره کېدې. ذخیره شوي د دې پیسو 10% هر کال د منګکانو لخوا خوړل کېدې یا د اوبو له وجې خرابېدې. ویل کېږي چې پابلو اسکوبار دومره نغدي پیسې لرلې چې نه یې شمېرلی شوې. پیسې به یې د وزن کولو لارې شمېرله کېدې او د وزن له مخې یې دغه کیفیت ټاکل کېدو. یو لویه فیصله چې پابلو اسکوبار د پولیسو نه د بچ کېدو لپاره وکړه دا و چې په میډیلین غرونو کې یې له خپلو ماشومانو سره پناه واخیسته. په هغه وخت کې دا هغه لور ته یخني راله او د ګرمۍ پیدا کولو بله لاره نه وه نو یې د خپل بکس نه 2 میلیون ډالر نغدي پیسې راویستې او اور یې ورته ورکړو په ټول 20 لکه ډالره. دا خبره د پابلو د مرګ نه وروسته د هغه زوی په میډیا باندې شایع کړه او لکه څنګه چې د داسې ژوند یو اړخ هم وي. په 1993 کال کې پابلو په یوه پولیس مقابله کې وژل شو. د پابلو کیس تر نن ورځې پورې په ټوله دنیا کې یو مثال ګرځېدلی دی چې انسان څومره هم مالداره شي خو دا هر څه په دې دنیا کې پرېږدي. د دې سره زموږ دا نننۍ ویډیو ختمه شوه.